علیکم سیږي د پټرو دا ګورلی شاوس لګیا د غوخه تیاری کوي وشاغه وی غوخه نور نه کوم شاپر کی شاپر کی اچي ورته چې مونږه دا غټ اختر چو التم دغه کې تیر کو دوبۍ کې او التم مسافرانو سره باندې مونږه چیرې مسافران دي په بل ملک دي خفګانو نه کوي خپي پوه شو کورونو پسې ډیرو مسافرانو چټیاله شي وي ډیرو نه وي پوه شو نو مونږه لاړو هلته یو شو غونډه کې مونږه خو ډیرو خلکو پکې خبرې مکړلې چیرې ډمان تلې دیو یاره دغه شادي مسافران دي وشو کولو دا چلیو کو هغه ته چلیو کو او داسې کار دی بھائی چې دا خبرې مکوي دا چې ډیر شریفان یې کانا او ځان د شریفان وای چې یاره مونږ ډیر شریفان یو نو تاسو مې راپایو کې دې ډمو ته پسر باندې یو رپټه واچو ها کورونا والا ورکه پوه شي دا ډیر خلکو او زموږ سکار دي چې زموږ سکار دي بیا مټه تی گئی بیا پزول خبرې مکه وي خلکو پسې بیا پزول بس ته سر جاتی ساجش ته ساسو پوه شي چې دا ورکول یې دی نو خبرې مر پسې مکه وي دا ستاسو په ډیره مننه ډیره مهرباني نه او بل خبره دار چې موږ راو شو شو نه سیدا موږ خو شو نه راو شو موږ خو بل د شو پیسې والو د شو کمی پیسې کوم چې موږ پروډوسر سره کار بالکل موږ خپل د شو پیسې والو موږ لار شو خو د مسافرانو مرزي وي کنه خو دا غوي سره دي بالکل موږ د سره نه په شو کې سره کې بس هغه دا غوي سره صحیح خبره موږ پرفورمنس کو خپل هغه موږ له پټانس باندې چې سیدا وس کې کې بس موږ لرای صحیح خبره نه خو دا غوي سره دي او بیا هم په دې کې دا ډیر خلک پوښتنه دي یو مطلب ما دې مې ما اوسه خپل چا سین نه منار چا خپل زی اچھا خپل زی خپل زی دې مې چې څوک په کا زی بیا هم باغ زی به کوم څه ما خپل زی دې د نورو هر فنکار خپل زی دې بالکل اوس کا ګلوکاران دې دا غوي خپل زی دې فنکاران خپل زی دې نو دا خبرې مکو چې پلانې رال د پلانې زی دا پینځه ونه ګوتې دا یو شان دي کې دې شي دې کې سو وړي سو غټي سو دې نو دا خو نه کیږي چې یاره پلانې دسی شوډې نه دسی تو میرا باریو کی دا خبر مکوې الله تعالی پالتو خبرې هر سړی خپل دې خره کوئی زسی نه را مو دا جونیئر دی دا خبرې نشته دي ز بیا په بل کې کرا خا هغه پری دا دا زما څه کار دی هورم چینل دا بار دا مونږه ویډیو دا او دا اوچا سه مونږه چې دوبۍ ته تلو کنه مخې به مونږه ډیره چې سوري وایلي بالکل دا به مونږ نه اوریدا نه اوریدا اوس چې مونږ غلی نو از مونږه اوریدل کیږي بالکل ولې چلته الله پاک الله خوش تکای را سره دا وشا سید مونږه چې دوبۍ ته تلو کنه نو زه چې بکره په سټیج باندې وته مې یو څه आवाज بډی دا وشا سید څنګه دی چې کی بخل کوه نو ګوره مخکینه خو لکه بیا په تاسو باندې ډخه پکې کړه دا خو زموږ سره مازوره شو پوي شو او سره ګاندې د ما کنه بالکل ګوره په یو خپل باندې غریب مازوره په بل باندې مازوره شو نو ګوره په زول خبرې مکه ګوره دا چا د خیرونه نه خیرو نه اوس چې کوي نو تاسو له بنو ځای دې باندې وړه نه چې خیرو ځی کنه هغه ګوره بیا واپس کیږي نه که زما به کې څه خفګان نشته بس دا د دور زو جون دې خپه خوشاله او په خندا یې تیر کړي یو بل پس خبرې مکه وای پوه شوې چې تا دا ویلی او پلانی دا ویلی د دې فایده نشته دا وکړه پوه شو کنه نو دا خبرې مکه وای مهرباني وکړي چ خنه شي کول نو پدم چا بس چپ کی نه یې دا سړی خپل کار دی کفن کار دی دا غی خپل فن کا سره کار دی خبره د نبی علی سلام فرمان دی جی جی و چې وست رسی خبره وکا چې وست نه رسی وی خیر دی اسه ځان سره وایا او چې بیخی دی وست نه رسی نو پړه کی وایا پړه کی وایا مطلب دا دی چې وست نه رسی بیا خلکو ته نصیحت مګوا دا وجه زه یره زه خلاړه وکړه راختر لا خو زه په جاسی اجازه ستاسو څخه کیدو کنه زړی را یری دم پچا خو کیږي دا چې کنه جاز او چتیږي خو بیا دته شو ما بیا دته شو ما ولی چې هغه مخه راتلم کنه بیا یې سیاره نه خیر دې چې دې ما حزتلم کنه نو زړه کې خو سي دغې کنه
چې زه کله کېناستم نو ما ځان سره کلهم وویله، آیات کرسی به مو ویله، پوه شوې؟ چې الله بس ستا په دغه کې و، امان کې و، ستا په امان کې لاړم. دا خو سفر ډېر خطرناک وي، دا دې خبره نه وکړي. دا که د موټر سفر مې کنه هغه هم خطرناک، سفر خطرناک، اکسیډنټ وي خطرناک. وی کار هغه درمی چې په زی پروت وي که نه، نو چې په زی پروت وي هغه کاڼې ته نقصان هم نه وي، چې کوم کاڼې ارغړي نو هغه وي دغه کېږي، خرابېږي، ماتېږي، فیم. نو دغسې انسان هم چې ګرځي نو څه نا څه سیز سره ډغره خوري، خدای مکه. بالکل، زما دا مطلب دی چې دا سفر چې دی که د هر سي که د سایکل ولې نه وي، بالکل، خو دا خطرناک دی. یا دا خبره خو صحیح ده، زه بس دلته خبره راغونډه چینل ویډیو.